خوځي خوځي لا خوځي د ده په دې وچ سټ خوځي لا خوځي د شکیل په دې وچ سټ خوځي لا خوځي خوځي لا خوځي احمد احمد پچی شي عمومي خوځي نظر لا یو مینځ خوځي. بلا باندې وین کوي احمد ما ته خلک ریکوست را چې کوم میچ کې وکاو کنه کینو ما ته خلک ریکوست را چې دلته دې په ریکوست نو بغړی کړم قربان ټول یو زی بغرای خدای یې نو څنګه بغرای شولې د خدای نک بخت سم بغړی پینل ده نه پتی جوړ ده د بغړی ته کوار سر ته وګ دې سر دې لکه دې شي دې چار غو دې سر نیولې دې ما ته وین بغړی ته وګ سر دې خو سون دې دې کړه دم پاس سره کړي پاس ورکش ورکش را وچم لا دې ورکشا مړه شیپ لیک ما دلته خلک سون ریکوست دې را دې سره کړي کم نه نو ته خو ریکوست را ولېږه زه به پلی کوم نو په دلته په لال لال خان ور پلی کوم پچی شي ور پلی کې په څو باندې پنیشمنت دی په 2000 که په زرو په 2000 کې دی صحیح دی او کې دی په 2000 کې دی تا خدای غر کنه که تا خو نن په منټونو کې جامې ته بدله دا څه ټو قدم نشو خدای دې غر کا کڅ بل کار دې شروع کړه کڅ چل دې کړه خدای دې ورک خدای تبانه کا غا تور کمیس چې کم دی کنه غا ما پرونو قبل ورز چولې نه غا ما نن وستلو پويشولې او دامه ټول سکرین وټکو دما خبره ته وکړه سار زمانه دې سار زمنګ بجلی لاړه له ها نو بجلی د جامو سره څه تعلق ده مړه والی دې چولې لکه چېنا وډي والی دې چولې دې زونډې دې را ځوړندې خبره ته وکړه د مؤمنه مؤمنه ټیټ شه مؤمنه ټیټ شه مؤمنه خپې خدای دې مضبوطی غر کا کدا استاد دې دغه نه ګران دي دا شینه دا مې کونا دې ټپون دې خدای دې تبا کا احمد احمد ګلانو لې قربان ټول یو ځای ګلانو لې ګلانو لې ها د ته زما ټول سره نه ډبل ټیپ کوي سړګه یو یو سکرین کې یو یو ګولو لې چې هغه ټبل کې راش قربان ټول یو ځای ګلانو احمد او مؤمنه ګلانو لې شابه تاسو دوه نو ته مسترګيري ستر کې احمد دی او وتا مینه قربان کیا ټیټ بات ټیټ ہے ګولان ولې ټیټ ټیټ وړاندې ټیټ ستر ټیټ کې وتا ټیټ ونه ټیټ ګورپول تکړه شي قربان شاه ویل زبد له خپل زيتون په تیلو بیا غوړې کما ټیټ شي زنده‌باد مخ خرابېږي دغه دامي لګي زور ورکې زور څه ورکې شاید زور راگی. قربان ټول یو زی څه زور غلالي غټ کدې خدای دې غر کا قربان ټول یو شي زور ور کې زور کې شکیل ګور سم خو له خوځه وګور غب شپ لګاو سم خو له خوځه وګینه شکیل مکه و رنگونه لکه واتس اپ کې رنگونه مکه وای دلته احمد باندې قربان احمد زرګي چټ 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 ګلانو لي ټول یو زه یو زه ګلانو لي چې ډبل زر راشي وزه صحیح ده کنه وټه کا وای زړګا ټول سکرین بلا کو زه صحیح ده چې پبلا کو زه چغلاته خبره کې ټول یو زه قربان ټول یو زه ګلانو لي ګلانو لي ګلانو لي ګلانو لي مؤمنه وې زبیر شاه واتس اپ نظم خدای دې غر کا ضروري میسجو خبره واوره والله گئی می غریږي مړ غر کې کو ځان مې ټول شو کو لکه د شکون پوش پلي هی ما قسم دې ځان مې پټه کې وستو یار سم خوارې کنه سم خوارې چې ته نور تخرو تقریبا قربان ټریپل دې احمد احمد زړګیا مؤمنه ټول یو زه یو زه زبیر شاه ټول یو زه قربان ډبل مزه کوي قسم نه مانا نه زړګا ته کسان یو یو ګولولې 2000 وتا پورا کوي 2000 خا 2000 یو زه یو زه یو زه یو زه یو زه مانا یا مانا نه ټول یو یو ګولولې زړګا ګولان وو کسان وو ګولان بدل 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 یار بدل بدل یو یو ګولولې یو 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 ګول بدل بدل ګولان چا دشت پر پیوم پکې ولا زبستا پچټ باندې صابونو امرګه چراشی کنه اجینه راشی قسم دې زه توې مې بده وخت ما یو ځکه ولیدې کنجری سماولې د دومره غلط کنځل اورد بد و یو تاغې ته غړ د لاسو زره نه زیات سپورټ کړو ستا پچټ صابونو هم زه پتا بلاک نه کمنو دا ګیره به ستا په بل څه ولاړای صبر وکه احمد چاته وي دا دلته یو کاسته هغه دې اغه مجر ته یو ګول نه ولي ما ته یو ګول نه ولي او اغه ته غټ لاس در سپورټ کړه غلایب کې اوم نه تازه ونه لیدل صرف 2000 سکور دی صرف 2000 سکور دی احمد حمید باندې منګا جوړو یو میچ کې اته وین کا په ټول سکرین وټه کا وزړ کا سکرین وټه کا وای صرف یو میچ دی وین کا احمد احمد ډیره زیاته مننه قربان د سپورټ کولو د ګلون رئیسلو ډیره مننه زبیر شاه مننه قربان 2000 سکور دی قربان ک په بوستر کې په پلی کې کپ سنگل کې کپ ډبل نواب خان ویلکم دی قربان نواب خان تراش چې ماته سره نه صرف 2000 سکور دی قربان 2000 سکور ورکې یار پلیز ټول یو زه سکور ورکې پلیز خبره واره صبر وکه یو منټ پلیز سکور پرې د تا ته اوس پهلا پنیشمنت یو ام چې زه پتا کوم پنیشمنت کوم پنیشمنت د پهلا وای دماغ بناړه ګوره به ته پنیشمنت نه کوي ما په دې موګي دړ کیږي په ما کې په خپل نه کې ها ام ستا موګیش تاسو والی په کار دی دې درې کوم
ستاره وټ شرټ ته وګوره او دې خبرو ته دې وټ شرټ ته دې خبرو ته دې پلیز سکور ورک احمد سکور ورک صبر وکړه دې باندې لړګه صبر وکړه صبر وکړه ځان نه دې داسې جوړه کړې ته وکړه کوم دې په دې سره گزارو کې گزار ورکې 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 نه والا که ختم د صحیح څوک جو واړه واړه ګاډي چې ما ز څوک راشي رنګ وته ور واچو یاد خدای نه یک بخت دې ګودام ته څوک رنګ اچي په دې څوک ډوډۍ نه خلاصې لی ونه کڅ زما خو خپل پرسنلټي د پرسنلټي الله توبه توبه چې تا کې وسونه ګونجي ها ټول یوزي ګونجو باندې څه کوي زه څه خزه خو نه مچ خل خزه خاون به می ګونجو تا ګوري زه خو سړی ما ها خبره وره ها دی لکه خپل ګونجي شمارلې زکه باته وي څو ګونجي وي دې نو تا تم راشه په مخه مخ باندې او ما به مینه په مخه مخ چې ته څنګه یو زه څنګه ما دا الله باندې په ما باندې خو خزه مخه مخ راشه څنګه راځي زه څو وطن ته پرتوګ دته اوس مې غول خلې نه او باسي کمیس دته او باسم پرتوګ دته او باسم څو وکم زه زنه موست ده هر څل لا کوم ده تر تلایب کې په انډر ورلد کې غور او درېګم زه ته ما ته وای چې زه ځوانه جنې ما قسم ده زه اوس د ټیک ټاک پرې دم ټیک ټاک الګ خلصم خو زه شکلیا خلصم خو زه غره شکلیا ته غلطه پلاته لاګیا تا کله و غونځي دته کله و د خراکو تکته دکی زتا ته خبره واوره 2008 ټول سکرین وټه کوي څومره کسان ناشته ټول یو په بده دا یو منټ پهلا پنیشمنت بده دا چې په دغه کورسۍ بکینی چې ته په هڅه څنګه کینی هغه مته دې زه سره کینه ولې موزه ته غورځېدلې ما چې تم په موګی راوونل وې دې چې سما د غاش فلی سویش ولی خبر اورا پہلا پنش دو کسان دو گلان قطبان ټول یو زه په شریک دو کسان دو گلان ولی دا تا اوس گیم د زبر وکال شانتی تر دار د خلکو شانتی دو کسان دو گلان دو کسان دو گلان مانا نه دو کسان دو گلان قربان ټول یو زه په شریک دو کسان دو گلان یار دو گلان ولی یار دا اوس سماغه په کولونو پورې خاطی دا ته خلک صبر وک کنه اه سمې وایا دو گلان مننه قربان یو گل بدل گل پہلا ٹریپل دے زڑگا کا ٹریپل کے چاس سپورٹی زڑ کو ٹریپل کے پلے کا یار صرف 500 ورا تا پلے کے ڈائریکٹ دغه دے دغه تی جوړی گی در 2000 تی جوړی گی صرف 2000 سپورٹ چلور نیم سوا کا سا ناس تے زڑگو چ سکرین و ٹکا وے کنا ام جوڑا کی کچھ ٹول سکرین د زڑ نہ و ٹکا وے کنا اسی متدادا چل خیزی بمر پشان نو ولا د بدت پنیشمنٹ کی کنا و ما تا پنیشمنٹ کی پٹ بل تیر ٹریپل دے زڑگا ٹریپل کے پلے کا وے تے سکور تی واڑا وے ٹریپل ٹولیو جے پٹ بل ٹریپل کے پلے کا ٹولیو جے قربان ٹریپل په ډبل ټیپ دي دا سکور ما ټریپل کې څوک نه سړی په دې موګي دا چې الا کا ټریپل د الله بندگانو خر کا وای می پسلا ډبل ټیپ دې سکي ډبل ټیپ دا ما سره شي دې سره سپورټ راشي نو دې سره دړم نه ډبل ټیپ دې سکي ګا ما د خدای نه یک وخت څه نه راوونه غرزيږي غر کنه شلان دې بده خپو کې اوس دوږي پراته خپې په کې دي ټول یو زه شکلیا ګوره سم چې ګوره ښا دا ارسه بده نه لاسه په 60 کې وامه دا سه په 60 کې بده نه ارسه وامه یا بچی سه په 60 کې و نو ته پڅه کې ما ساسې دلته پالتو پروت به راشه وی سه څه پکې لرسما دا خو ښه ځان سنبال کا دا کوکسټه نو زما ساسې نن دوه درې څلور کال اته کال لس کال مې دلته اسې پالتو ځان په